د نارملایزیشن لپاره دویمه مهمه موضوع هغه فنکشنل ډیپینډنسي ده. Functional dependency are used to formally measure how good a relational design is. موږ وایو چې موږ سره یو ریلیشنل ډیزاین څومره ښه دی، نو موږ سره بهترینه خبره دا ده چې موږ په فنکشنل ډیپینډنسي باندې پوه شو. فنکشنل ډیپینډنسي په دې معنی چې یو نن پرایم اټریبیوټ څومره زموږ په پرایم اټریبیوټ باندې ډیپینډنټ دی، دې ته موږ فنکشنل ډیپینډنسي وایو. وروسته به مثالونو کې ښه پوه شو چې فنکشنل ډیپینډنسي څه ته وایي. که تاسو دلته دغه ته وګورئ، موږ سره اکثره وخت په داسې شکل باندې موږ ښیو چې وای زموږ سره فنکشنلی ډیپینډنټ دی په ایکس باندې. کیدای شي وای کې یو اټریبیوټ وي ایکس کې یو وي، کیدای شي وای کې زیات وي ایکس کې هم زیات وي، کیدای شي وای کې ډېر اټریبیوټ وي په ایکس کې یو وي. خو هر وخت کې به موږ کوشش کوو چې ایکس سایډ کې به موږ سره پرایمري کې وي یا پرایم اټریبیوټ به وي، او په وای کې به نن پرایم اټریبیوټ عام اټریبیوټ وي. نو موږ وایو چې موږ سره د وای اټریبیوټ څومره فنکشنلی ډیپینډنټ د ایکس په اټریبیوټ باندې دي. زموږ اصل موخه هم همدغه ده چې موږ سره باید داسې یو ټیبل وي چې هغه اټریبیوټ چې هغه نن پرایم اټریبیوټ یا عادي اټریبیوټ یا موږ سره څنګه وي، موږ سره فنکشنلی ډیپینډنټ وي په چا باندې، په هغه اټریبیوټ باندې چې موږ سره پرایم اټریبیوټ دی. که تاسو د مثال ته وګورئ، موږ سره یو ټیبل دی، یو اگزامپل 1 امپلوي ډپارټمنټ په نوم باندې. دې کې موږ سره څو ډیپینډنسیانې دي. په دې کې موږ سره پرایمري کې اس اس ان دی، ځکه دا انډرلاین دی. امپلوي نیم دا فنکشنلی ډیپینډنټ په اس اس ان باندې، ځکه اس اس ان هم د امپلوي لپاره پرایمري کې ده، دا د امپلوي نیم دی. برډیټ همچنان دا هم په اس اس ان باندې فنکشنلی ډیپینډنټ دی. اډرس هم په دې باندې فنکشنلی ډیپینډنټ دی، او ډپارټمنټ نمبر هم په اس اس ان باندې فنکشنلی ډیپینډنټ دی. ستونزه نشته. خو ډپارټمنټ نیم او ډپارټمنټ منیجر اس اس ان دا دواړه په ډپارټمنټ پورې اړوند دي. دا دواړه فنکشنلی ډیپینډنټ په ډپارټمنټ نمبر دي، په ډپارټمنټ نمبر چې کوم دی هغه په اس اس ان باندې ډیپینډنټ دی. نو موږ سره دلته څو فنکشنلی ډیپینډنسیانې راځي. ای نیم چې کوم دی دا فنکشنلی ډیپینډنټ په اس اس ان باندې دی، اډرس هم په اس اس ان باندې دی. خو ډي نیم چې دی په ډي نمبر باندې دی، یا ډي منیجر اس اس ان هم په ډي نمبر باندې دی. نو دغسې حالت ته موږ فنکشنل ډیپینډنسي وایو. که تاسو دلته یو مثال وګورئ، یو بل مثال دی. موږ سره فرست نیم دی، فرض وکړه احمد، دا موږ سره فنکشنلی ډیپینډنټ په دوه شیانو باندې دی. دغه فرست نیم موږ سره وای دی چې مخکې موږ مثال کې ویلي، او یونیورسټي او سټوډنټ آی ډي دا ایکس دی. دغه فرست نیم چې کوم وای دی دا باید فنکشنلی ډیپینډنټ په دې دواړو باندې وي. که په یو ډیپینډنټ وو په یو نه وو، بیا موږ سره صحیح ټیبل نارملایز شوی نه دی. ځکه که چېرته موږ سره په یو پوهنتون کې د سټوډنټ آی ډي فرض وکړه یو نه شروع کړو تر 10,000 پورې ده، د یو کس سټوډنټ آی ډي ده 500 او د دې کس نوم احمد دی، او دا یونیورسټي ننګرهار یونیورسټي دی. نو هغه کس چې احمد نومیږي په ننګرهار یونیورسټي کې سټوډنټ آی ډي 500 ده، خبره صحیح ده. او که چېرته خراسان کې یو بل شاګرد دی هغه هم احمد نومیږي، د هغه هم سټوډنټ آی ډي 500 ده، بیا نو یوازې سټوډنټ آی ډي کار نه کوي. دې لپاره موږ یونیورسټي هم ورسره اخلو چې هغه خراسان کې 500 آی ډي ده د احمد، او دا د ننګرهار پوهنتون کې 500 آی ډي ده، نوم یې احمد دی. نو داسې حالت ته موږ فنکشنل ډیپینډنسي وایو. که د بل مثال ته تاسو وګورئ، په دې کې موږ سره درې ډیپینډنسیانې دي. لومړی موږ سره اس اس ان او پروجیکټ نمبر دا دواړه پرایمري کی دي. او که زه اورز وګورم، ساعت چې کوم دی دا په دواړو باندې فنکشنلی ډیپینډنټ دی. دا ویکټور علامه راغلې دواړو خوا ته ساده علامه ده، ځکه یو کس چې اس اس ان فرض وکړه 10 دی، په هغه پروژې چې هغه نمبر یې 15 دی، په دې به 10 ساعته کار کوي. نو دا هاورز په دې دواړو باندې فنکشنلی ډیپینډنټ دی. امپلوي نیم صرف او صرف په اس اس ان دی، ځکه اس اس ان د امپلوي پرایمري کی ده، امپلوي نیم هم یوازې او یوازې اس اس ان سره کار لري. او پروجیکټ نمبر او پروجیکټ لوکیشن دا به صرف پروجیکټ نمبر سره کار لري. نو موږ سره دې کې درې فنکشنل ډیپینډنسیانې شوي چې هاورز په دواړو باندې دی، ای نیم یوازې په اس اس ان باندې دی، او پی نیم او پی لوکیشن په پی نمبر باندې. نو داسې حالت ته موږ فنکشنل ډیپینډنسي وایو چې زموږ نن پرایم اټریبیوټ په پرایم اټریبیوټ باندې څنګه وي، ډیپینډنټ وي. راځو موږ مخکې فنکشنل ډیپینډنسیانو کې هر وخت کې دا کوم چې رایټ هینډ سایډ دی دا به هر وخت کې فنکشنلی ډیپینډنټ وي په چا باندې، په لیفټ سایډ باندې، په چپ خوا باندې. یا د چپ سایډ والا دا به ډیټرماین کوي، دا به راته ښایي چې کوم رایټ سایډ یا ښي سایډ والا دی. که تاسو دلته وګورئ، موږ سره دلته یو ټیبل دی، په دې کې یو کس سمیت چې کوم دی هغه ډیټا سټرکچر درس ورکوي. ډیټا سټرکچر اوس فنکشنلی ډیپینډنټ په سمیت باندې دی. خو که یو سړی وایي چې یو سمیت ډیټا سټرکچر درس ورکوي، او هغه چې کوم کتاب ټیچ کوي د هغه ټکسټ د هغه
ټایمز دی رومن دی یا مارتین دی یا برټران دی دا خبره صحیح نه ده زمونږ ټیکس سره څه کار دی زمونږ کتاب سره کار دی چې سمیت ډیټا سټرکچر تدریس کوي هغه ټیکس په دې باندې فنکشنلی ډیپینډنټ نه دی خو ډیټا سټرکچر چې کوم دی په سمیت باندې فنکشنلی ډیپینډنټ دی نو که چېرته زه ټیکسټ هم راوړم هغه بیا زه یو بل ټیبل جوړم بوک یا کتاب یا کورس به لیکم چې کورس چې کوم دی هغه بوک چې کوم دی بوک نوم دا دی او هغې ټیکسټ دا دی پیجز یا پیج نمبر یې دومره دی خو که زه د یو استاد خبره کوم نو زه به وایم چې سمیت استاد دی او هغه کوم مضمون تدریس کوي ډیټا سټرکچر هغه ټیکس سره زما کار نشته سیټ اف فنکشنل ډیپینډنسي که چې د موږ سره یو نه زیاتې ډیپینډنسي وي هغې ته بیا موږ سیټ وایو که هغې کې دوه وي درې وي څلور وي چې یو نه زیاتې وي هغه موږ سره سیټ دی که تاسو دلته وګورئ موږ سره یو بل ډیپینډنسي ته هغه ته انفرډ فنکشنل ډیپینډنسي وایي دا په داسې یو ډیپینډنسي ته وایي چې یو فرض وکړه یو اټریبیوټ په بل اټریبیوټ باندې ډیپینډنټ وي هغه بیا په بل باندې وي نو دغه اول په دریم په لومړي باندې ته موږ انفرډ ډیپینډنسي وایي لکه که زه مثال ووایم چې یو ملک د یو بل چا غلام دی او هغه بیا بل ملک د ځان غلاموي نو هغه دریم ملک چې کوم دی هغه ډایرکټ اول ملک باندې دا د هغه غلام دی که دې مثال ته تاسو وګورئ منیجر اسسن زموږ په ډپارټمنټ نمبر باندې فنکشنل ډیپینډنټ دی او بیا منیجر فون چې کوم دی په د منیجر اسسن باندې ډیپینډنټ دی دا معنی چې یو ته لاس ورکړی هغه بل ته یا یو په یو تکیه کړی هغه په بل تکیه کړی بیا که زه دریم وګورم چې د منیجر فون چې کوم دی په ډپارټمنټ نمبر باندې چې هغه اول دی دا انفر ډیپینډنسي ده یا ځینې وختونو کې ټرانزیټیو ډیپینډنسي ورته وایي چې یو کس په یو تکیه کړی هغه په بل تکیه کړی هغه اخرنی په اولني باندې چې تکیه موږ وایو یا دې ډیپینډنسي ته موږ انفرډ فنکشنل ډیپینډنسي وایو چې موږ سره په دې کې وبخئ دې کې ځینې رولز دی به موږ ته راځي یا دلته یو بل مثال هم دی دا به هم در سره وګورئ یو بل مثال هم شته دی نو موږ راځو دغه په عمومي شکل یا نوټیشن چې موږ ښایو په ریاضیکي بڼه کې یا چېرته چې کتاب کې ورسره مخامخ شئ که داسې یو حالت تاسو ګورئ اف باندې موږ ښایو هغې نه وروسته خط دی بیا هم ایکول علامه دی دا موږ سره فنکشنل ډیپینډنسي راښیي چې وایي چې څومره اټریبیوټ دي وایي په سیټ کې دا ټول فنکشنلی ډیپینډنټ دي په چا باندې په ایکس باندې د دویم حالت کې وګورئ زیډ چې کوم دی یو دی دا زیډ فنکشنلی ډیپینډنټ دی په ایکس واي دواړه باندې لکه څنګه چې هلته سټوډنټ نیم و په یونیورسټي او سټوډنټ آی ډي باندې فنکشنلی ډیپینډنټ نو که د ایکس او واي نه یو لرې کړو بیا زموږ ډیپینډنسي قایمه نه پاتې کېږي ډیپینډنسي معنی تکیه کول چې په چا یې تکیه کړی په چا یې اتکا کړی دې لپاره ځینې ریاضیکي رول دي سیټ اپ انفرنس رولز دي شپږ رولز دي نو که د چا ریاضي لږ قوي دا به ورته ډېر اسانه وي او که ریاضي د چا لږ سخت دی کېدای چې په دې په اول ځل باندې سر خلاص نه شي او که لږ متوجه شئ لومړی چې کوم رول دی هغه ته ریفلیکسیو رول وایي ریفلیکسیو رول یا آی آر ون چې کوم سیټ اپ انفرنس رولز دي موږ وایو چې که چېرته وای سب سیټ د ایکس دی ان ایکس موږ سره عمومي سیټ دی اصلي سیټ دی او وای د دې فرعي سیټ دی نو موږ ویلی شو چې وای فنکشنلی ډیپینډنټ په چا باندې دی په ایکس باندې ولې ځکه وای د هغې فرعي سیټ دی نو فرعي سیټ هر وخت په اصلي سیټ باندې څنګه وي تکیه کړی وي دا رول خو منو دا خو عامه خبره ده په دې ټول پوهېږو کله چې په دې پوهېږو بیا دویم را سره هم منئ دویم رول ته موږ اګمنټیشن رول وایو اګمنټیشن رول په دې باندې که زه وایم که چېرته زما وای چې کوم دی دا فنکشنلی ډیپینډنټ په ایکس باندې دی یا وای زما په ایکس باندې تکیه کړې ده نو زه دواړو خواو سره یو بل عدد اضافه کولی شم دې سره مې چپ خوا سره مې هم زیډ اضافه کړه ښي خوا سره نو زه ویلی شم چې وای زیډ زما چې دی دا فنکشنلی ډیپینډنټ په چا باندې دی په ایکس زیډ باندې ځکه په ریاضي کې موږ ویلی شو چې له دواړو خواو سره عین عدد موږ اضافه کولی شو صحیح ده دا د ریاضي یو رول ده چې هغه ته اګمنټیشن رول وایي دریم چې کوم رول دی هغه ته ټرانزیټیو رول وایي لکه مخکې چې موږ په انفرډ ډیپینډنسي کې ویلې وبخئ ټرانزیټیو رول موږ داسې وایو چې که چېرته ما سره زاید په وای باندې فنکشنلی ډیپینډنټ وي او وای په ایکس باندې فنکشنلی ډیپینډنټ وي نو موږ ویلی شو چې زید ډایرکټ په چا باندې ډیپینډنټ دی په ایکس باندې ځکه زید په وای باندې و وای په ایکس باندې نو موږ ډایرکټ ویلی شو چې زید په چا باندې ډیپینډنټ دی په ایکس باندې څلورم چې کوم رول دی دې ته پراجکټیو رول وایي یا ډیکمپوزیشن رول ورته وایي پراجکټیو رول کې موږ دا وایو که چېرته زمونږ وای زید دواړه یو ځای په ایکس باندې ډیپینډنټ وي
نو یوازې وای هم په ایکس باندې څنګه دی ډیپینډنت دی یا یوازې زیډ هم په ایکس باندې څنګه دی ډیپینډنت دی ځکه وای او زیډ دا دواړه په چا تکیه کړی په ایکس باندې نو دا ویلی شو چې یوازې وای هم په ایکس تکیه کړی یا یوازې زیډ هم په ایکس تکیه کړی اوکې دې ته ډیکمپوزیشن یا پروجکټیو رول وایي پنځم چې کوم رول موږ سره دغه ته یونین یا ایډیټیو رول وایي دا د جمع حالت دی که چېرته وای په ایکس باندې ډیپینډنت دی او زیډ هم په ایکس باندې ډیپینډنت دی دا ویلی شو چې وای او زیډ دواړه په ایکس باندې ډیپینډنت دی دا خبره هم سټیټ فارورډ ده دا خبره هم کلیر ده ځکه وای هم په ایکس باندې ډیپینډنت ده او زیډ هم په ایکس باندې ډیپینډنت ده نو وای زیډ دواړه چې کوم دی په ایکس باندې څنګه دی ډیپینډنت دي ته یونین رول وایي چې زیډ او وای موږ سره یو ځای کړو ایډیټ یې وکړو یونین مو ورکړه او په ایکس باندې دواړه ډیپینډنت دي اخرنی چې کوم رول دی شپږم رول هغه موږ سره سوډو ترانزیټیو رول دی سوډو ترانزیټیو رول په دې معنی چې که چېرته وای ما سره په ایکس باندې ډیپینډنت دی او زید په ډبلیو وای باندې ډیپینډنت دی نو زه دا ویلی شم چې زید ما سره په ډبلیو ایکس باندې هم څنګه دی ډیپینډنت دی که ریاضي کې لږ دې باندې کار وکړه دې ته قیمتونه ورکړه ډېر ساده وای په ایکس باندې ډیپینډنت دی دا خو شو چې وای په چا باندې ډیپینډنت په ایکس او زید په ډبلیو وای دواړه باندې ډیپینډنت دی زید په چا باندې په ډبلیو وای نو زه ویلی شم ډبلیو به هغه سایډ ته ایکس خواته واړو زید چې کوم په ډبلیو وای ډیپینډنت نو زه ویلی شم چې زید ما سره په ډبلیو ایکس باندې هم څنګه دی ډیپینډنت دی